بیا هم سلامونه احترامات ټولو ته. اکثره نفر د کلونو راهیسې انګلیسي وایي اما دوی بیا هم نشي کولی چې سپیکینګ وکړي او رواني خبرې وکړي چې دا بعضو وخت کې د یو چا لپاره مکمل سردردی وګرځي او تشویشونه هم ورته پیدا کړي چې زه ولې سپیکینګ نشم کولی. ډېر زیات لغاتونه مې هم زده دي، په ګرامر باندې هم پوهېږم اما روانې خبرې زه نشم کولی. اکثره شاګردان ماته وایي چې زما ژبه نه روانېږي په سپیکینګ باندې. تاسو شاید ډیر دلایل دی لپاره ځان ته ویلي چې دې دلیل له وجې زه سپیکینګ نشم کولی یا دې دلیل له وجې زه سپیکینګ نشم کولی، خو نن درته زه اساسي ستونزه ښایم چې ستاسو اساسي ستونزه څه ده. ولې د کلونو راهیسې انګلیسي وایي د دومره وکیبلري سره په دومره ګرامر باندې تاسو پوهېږئ، د دې باوجود بیا هم تاسو جرأت نه لرئ چې څنګه یو سپیکینګ وکړي په انګلیسي او څنګه وغږي یو چا سره خبرې وکړي په انګلیسي باندې. دې لپاره تاسو ته زه 5 سټپ فارموله ښایم. دغه 15 سټپه تاسو عملي کوئ، دا فارموله تاسو عملي کوئ، دې فارمولې نه وروسته تاسو بیا وګورئ چې ستاسو سپیکینګ سره کوم روانېږي. اولنۍ فارموله دا ده چې لرن لایک ا چایلډ. لرن لایک ا چایلډ معنا دا ده چې تاسو دا ژبه داسې زده کوئ لکه ماشوم چې زده کوي. د ماشوم نه زده کړه وکړئ. ماشوم ژبه زده کوي د لیسنینګ په ذریعه باندې. لکه یو ماشوم چې کله پیدا شي په اول وخت کې هغه خبرې نشي کولی، ریډینګ نشي کولی، رایټینګ نشي کولی. یو سکیل یې زده لیسنینګ. غوږ نیسي. په کور کې چې خلک خبرې کوي دی ورته غوږ نیولی. تر یو وخته پورې دا ماشوم داسې لیسنینګ کوي چې دا د لیسنینګ نه هیڅ کوم مفهوم نشي اخیستلی، نه پوهېږي چې دا نفر خبرې کوي څه وایي، خو په مقابل کې یو څه ریاکشن ښیي تا ته، څه ریاکشن ښیي تا ته، مخ راړی، خاندي درته، خو پوهېږي نه که ته ورته یو غم زیری هم وکړې بیا به هم دا تا ته خاندي. نو معنا دا ده چې ماشوم خو لیسنینګ کوي خو پوهېږي نه چې دا څه وایي ما ته. نو ګوره خو د دې وجې نه چې دا ماشوم زما او ستا په خبرو باندې نه پوهېږي په کور کې دا خپل لیسنینګ نه سټاپ کوي، بیا هم لیسنینګ کوي. لیسنینګ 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 2 کالو پورې شاوخوا چې یو ماشوم لیسنینګ وکړي بیا هغې لپاره د ټرینینګ ضرورت نشته چې ته ورته چل ښایي چې سپیکینګ داسې وکړه، اوبه داسې وغواړه، ډوډۍ داسې وغواړه. دې شیانو ټرینینګ ماشوم ته څوک نه ورکوي، بیا اټومیټیکلی هغه سپیکینګ سټارټ کوي. ولې 2 کاله چې د دوامداره لیسنینګ وکړ، 2 کاله دوامداره لیسنینګ په وجه باندې د ژبه روانه شوه. نو زموږ او ستاسو غلطي اول خو لیسنینګ نه کوو. لیسنینګ چې کله سټارټ کړو یو ویډیو ګورو مطلب باندې پوه نه شو بس زړه م ورته تنګ شي پرېږدو. 1 ورځ 2 ورځ 3 ورځې یو هفته چې ډېر ځان کلک کو، میاشت لیسنینګ ته ځان کلک کو بیا یې نه شو کولی پرېږدو. ولې چې موږ په دې باندې نه پوهېږو. نو ولې پیسو وخت ضایع کړو. که تاسو پوهېږئ هم نه د لیسنینګ ګوره دومره پاور دی چې دغه لیسنینګ تاسو کوئ صرف اول به ته صرف اوازونو باندې پوه شئ چې داسې اواز یې ویلې س ک م پ دې باندې به صرف پوه شئ. یو وخت داسې راځي یو ورډ باندې پوهېږئ چې والا دا لغت یې ویلې معنا یې خو دا خو نور پوه نه شوم چې څه وایي. بیا هم لیسنینګ 2 میاشتې 3 میاشتې تا لیسنینګ وکړ، کیدای شي ته په دې کې مکمل په یو جمله باندې پوه شې چې والا دې جمله باندې پوه شوم خو نور مطلب یې زه پوه نه شوم. بیا هم لیسنینګ 3 4 5 میاشتې بعد تاسو به پوهېږئ د دې لیسنینګ نه مکمل د دې ویډیو نه به تاسو هدف اخیستلی. ښه مثال کوم نفر چې هندي فلمونه ګوري، هندي فلمونه چې ګوري یو وخت داسې راځي چې دغه نفر مکمل په هندي ژبه باندې پوهېږي، هرې صحنه باندې مطلب هم د اخیستلی شو، حتی ویلی هم شي. نه یې کوم ځان ته هندي استاد نیولی، نه د هندي ژبې په اصولو پوهېږي، نه په ګرامر باندې پوهېږي، نه پکې پراکټس کړی، خو لیسنینګ یې کړی. که چېرته دغه لیسنینګ تاسو لپاره خسته کن کیږي، سختیږي درته، 2 خبرې تاسو عملي کوئ. اوله خبره داسې عملي کوئ چې لیسنینګ ته تاسو د مصروفیت له وجې خاص وخت نشئ ورکولی، مهمه نه ده. کار کې کار وکړه، لیسنینګ ځان ته پلی کړه، یو څه اوره. هسې په لاره باندې روانې ګوشکي د غوږونو کې کېږده او بس اوره، یو څه اوره په انګلیسي کې. دوهم هغه شیان تاسو وګورئ چې تاسو پکې انټرست لرئ. حتما په 4 ساعتونو کې هر یو نفر د خپل ستړیا ختمولو لپاره یو وخت داسې لري چې په هغه وخت کې کیني، مطلب یو څوک فلم ګوري، یو څوک ډرامه ګوري، یو نفر په تلاوتونو کې یا په د اسلامي بیانونو کې شوق لري، یو بل نفر یو بل اکټیویټي کوي، یو بل نفر بل اکټیویټي کوي، بعضې خلک 2 3 4 شوقونه لري. نو تاسو ګوره په هغه څه واورئ چې هغې کې تاسو انټرست لرئ. مطلب یو چا بیان نه خوښېږي، پښتو بیانونه مه اوره، انګلیسي بیانونه واوره، هم به د مطلب دین زده شي او هم به ته کولی شي دغه لیسنینګ ورسره زده کړي. نو په دې طریقې سره تاسو به بور کېږئ نه، لیسنینګ به ستاسو جاري روان وي. او د دوامداره لیسنینګ نه وروسته چې یو ماشوم هیڅ علم نه لري
د ژبې په اصولو نه پوهیږي، د ذهن ظرفیت یې د ځوانانو په نسبت باندې هم ډیر زیات کم وي او کولی شي د لسننګ په ذریعه باندې په 2 کالو کې سپیکینګ زده کړي، نو یو بالغ ځوان چې الریډي په 1 یا 2 ژبو باندې پوهیږي، هم د ژبې په اصولو باندې هم پوهیږي، د ذهن ظرفیت یې هم د ماشوم نه زیات دی، نو بیا څنګه نشي کولی چې په 1 کال کې سپیکینګ زده کړي؟ تعجب خبره ده. تاسو باید ځان سره دغه فکر لږ وکړئ. ناممکنه نه ده، خو دغه طریقه چې مونږ کومه رانیولې دغه طریقه سمه نه ده. طریقه چینج کړئ د ماشوم په رقم چې ماشوم څنګه ژبه زده کړي داسې زده کړي. راځم دوهم سټپ ته. دوهم سټپ کې پریکټس لایک ا چایلډ. د ماشوم په رقم تمرین وکړئ، د ماشوم په رقم پریکټس وکړئ. ماشوم چې کله لیسنینګ کوي بیا څه کوي؟ داسې نه چې لیسنینګ کوي او خلاص بیرته وایي، غلطې وایي خو وایي. بعضې وخت کې د یو ماشوم په خبره باندې کېدای شي خپله مور هم پوه نه شي، بعضې وخت کې به صرف خپله مور پوهېږي، نور خلک پرې نه پوهېږي چې دا ماته څه وایي، خو بیا هم وایي، پریکټس کوي. خلک پسې بعض وخت کې خاندي ډېر زیات، خو د خلکو خندا د دې هېڅکله هم باعث کېدلی نه شي چې دا ماشوم دې دغه غلط سپیکینګ پرېږدي. بیا هم کوي. تاسو هم د چا خندا پسې مه ګرځئ چې ما پسې پلانکې خاندي یا زه غلطي وکړم. د ماشوم په رقم پریکټس وکړئ، ویې وایه، غلطي وایه، یو ځل څوک نه شو، دویم ځل ورته وایه، دریم ځل یې وایه، اخر به خپل میسج پاس کړي. نو لکه څنګه چې ماشوم پریکټس کوي په ژبه کې، نو غلط وایي خو بیرته ورسره لیسنینګ هم جاري ساتي. نو ګوره ماشوم چې کله خبره کوي بیرته لیسنینګ کوي، پوهېږي چې والا زه خو داسې وایم، کور کې خلک دا رقم وایي. په ډېرو کمو ورځو کې چې ماشوم کله سپیکینګ شروع کړي، په ډېرو کمو ورځو کې خپل سپیکینګ اصلاح کوي. بیا دومره کلونو میاشتو وخت ماشوم نه اخلي چې هغه دې خپل سپیکینګ جوړ کړي. نو ګوره 2 کاره، اوس مخکې یو کار و صرف لیسنینګ، اوس چې لږ وخته پورې تا لیسنینګ وکړو، اوس 2 کاره یو ځای کړه. لیسنینګ هم جاری ساته، د لیسنینګ سره څنګ کې بیرته پریکټس کوه، سپیکینګ کوه، خپل یو میسج پاس کوه. نو که ته غلط وایې د لیسنینګ په ذریعه باندې هغه بیرته اصلاح کېږي، کنیکشن جوړېږي دماغ او د ژبې ترمنځ چې ته کله لیسنینګ هم کې او سپیکینګ هم کې. خپله اټومیټیکلی لکه څنګه چې اوس پښتو ژبه موږ وایو، په ګنټو باندې هم ساعتونو باندې هم موږ خبرې وکړو، د ستړیا احساس نه کوو. خو انګلیسي دې 3 دقیقې انګلیسي دې وایه، 4 دقیقې دې په انګلیسي کې خبرې وکړې، ساه به دې راماتئ، خوله به در باندې راغلي، ستړی به یې، فشار در باندې راځي. ولې چې ته یو ځل هلته پښتو کې فکر کوې چې ها دا باید داسې ووایم، بیا انګلیسي ته چینج کوې، په دماغ ورې دومره بوج دی چې ستا ټول وجود یې ستړی کړی دی او د ستړیا احساس کې خوله یې در باندې راماته کړې ده. نو بیا چې کله د دماغ او د ژبې ترمنځ کنیکشن جوړ شو، بیا به ضرورت دا نه چې ته یو ځل پښتو کې وایو، بیا بل ځل انګلیسي ته اړوو، بیا دې لپاره فکر کوو، تا دومره مصروفه کې وستړی شي. بیا به ډېر په اسانۍ سره تاسو کولی شئ سپیکینګ کولی شئ. 3م سټپ، learn words and phrases and sentences. اکثره موږ تاسو غلطي څه کوو د وکیبلري لپاره. دا مهمه خبره ده چې کله تاسو یو ژبه کې سپیکینګ کوئ یا رایټینګ کوئ یا لیسنینګ یا ریډینګ کوئ، نو ګوره د دې ژبې په لغاتونو باندې باید تاسو پوهیږئ. تحقیق دا خبره ښودلې ده چې 1000 لغاتونو پورې تاسو زده کړئ د یو ژبې، تاسو په دې ژبه باندې سپیکینګ کولی شئ. اما که ته د اکثره زده کوونکو نه پوښتنه وکړي یا هغه خپله د ځان سره وګوري، یو کتاب راواخلي چې زما څومره وکیبلري زده لرم، د 1000 نه به هم زیات لغاتونه د دې زده خو سپیکینګ به کولی نه شي. غلطي څه ده؟ غلطي دا ده چې موږ ورډز انډیویژولي زده کوو، یو ورډ زده کوو، کتابچه، قلم، کتاب، میز، چوکۍ، دې ته څه ویلی کېږي؟ همغه یو لغت زده کوو خلاص. خو تاسو باید لغاتونه په فریزز کې زده کوئ، په سنټنسز کې باید زده کوئ، مکمل فریز زده کړه، مکمل جمله زده کړه. لکه مثال تاسو ته زه درکړم چې اکسټمډ کلمه تاسو زده کړله چې بلد. اوس کیدای شي دغه ورډ ستا زده یي خو استعمالولی نه شي بیرته. که دا ته داسې زده کړي چې I am accustomed to English، تا مکمل جمله راواخیسته او زده یې کړه چې زه د انګلیسي سره بلد یم. I am accustomed to English. I am accustomed to this computer. زه د کمپیوټر سره بلد یم. نو ګوره څه فایده دې وکړه؟ یو خو دا جمله ته استعمالولی شي، هر وخت چې ته وغواړې ویلی به شي، دا به دې ذهن کې په ځای د دې چې دغه یو accustomed کلمه راواخلې، مکمل جملې په نسبت باندې دغه جمله به دې ذهن ته په اسانۍ سره راځي. دوهم فایده یې دا وکړله چې ګرامر دې هم ورسره صحیح زده کړل. سره لپاره موږ with استعمالوو چې د دې سره زه بلد یم. نو I'm accustomed with this computer. I'm accustomed with English. نو په ځای د دې چې ته with کلمې استفاده کوې، کالوکیشن دې هم زده کړه چې د accustomed سره with مه وایه، د پښتو معنا ته مه ګوره، accustomed سره to استعمال کا. I'm accustomed to داسې وایه. بل دا چې مخکې ته to be verb استعمال کا am، نو هم به د ورسره ګرامر زده شي، هم به د جمله ته استعمالولی شي. دا وکیبلري به ستا اکټیو وکیبلري وي. وکیبلري په 2 ډوله بیا په ذهن کې چې یو اکټیو وکیبلري، بل پیسیو وکیبلري وي. پیسیو وکیبلري داسې وي کله چې یو څوک ورډ استعمال کړي، تاسو لیسنینګ کوئ واورئ یا په ریډینګ کې وینئ، معنا باندې پوهیږئ، خو کله چې خپله وغواړئ دا استعمال کې به استعمالولی نه شي.
او اکټیو وکیبلری داسې چې اني ټایم ته یو ورډ وغواړې ته استعمالولی شي ته په هغې کې خبرې کولی شي نو کله چې دغه انډیویجوال ورډس ته زده کې یو وخته پورې دا اکټیو وي چې وروسته دا بیا د اکټیو نه بدلیږي پیسیو ته ته به استعمالولی نه شي نو ورډس په فریزز کې په سنټنسز کې زده کوي انډیویجوال ورډس مه زده کوئ څلورم سټیپ ډونټ میمورایز ګرامر دا موږ تاسو چې ګرامر زده کوو چې دا تعریف شو دا اسټرکچر شو یا د اکټیو او دا پیسیو دا جرنډ دا انفینیټیو کله که به څوک عملي میدان کې موږ یو پوښتنه وکړي یو خبره کوو په هغې کې بیرته صحیح نه وایو په تعریف یې هم پوهېږو اسټرکچر باندې هم مکمل پوهېږو خو استعمالولی نه شو علت څه دی علت دا چې ګرامر موږ غلط زده کوو موږ یې صرف تعریفونه زده کړل اسټرکچر یې زده کړل ګرامر د ژبې کوم اساسي سکل نه دی ګرامر په ذریعه به ته څه کوې سپیکینګ لیسنینګ ریډینګ رایټینګ دا څلور سکلز به پې تقویه کوې که دې څلور سکلز کې سره مرسته وکړه خو صحیح ده زده که کنې طریقه یې چینج کړه نو ګرامر کې تعریفونو اسټرکچرو پر ځای باندې په دې فوکس وکړه چې یو خبره څنګه کېږي څه رقم یې ووایم که دا خبره زه چینج کړم د دې په ځای باندې زه داسې ووایم نو بیا په معنا کې څه تغییر راشي نه هغه د یو جملې معنا ورسره چې کوم تغییر پکې راغی د هغې معنا دې باندې ځان پوه کړه چې ریډینګ نه صحیح معنا واخلې لیسنینګ نه سپیکینګ په صحیح شکل باندې وکړې رایټینګ په صحیح شکل باندې وکړې پنځم سټیپ think in English چې دا تر ټولو مهم سټیپ دی وختي ما هم وویل چې تاسو چې کله سپیکینګ کوئ یو ځل پښتو کې فکر کوئ بې انګلیسي ته اړوئ چې دا پروسه تاسو ستړي کوي هم ډېر زیات او وخت هم تاسو نه ډېر اخلي په انګلیسي کې فکر شروع کړئ انګلیسي کې فکر کول څنګه اول د انیشل سټیپس نه لاړ شه مخامخ درته څه ښکاري دا ووایه فکر کوه که ویلی نه شي وایه مه په دې ذهن کې ځان سره ګوره پکې درته ښکاري فین وال وینډو لایټ چیر پیپر فون mic, podium, curtain, screen, whiteboard, marker. It is my marker. This whiteboard is white. The wall is painted. The fan is turned on. روسته بیا څه وکړه ورډز نه چې دې په اړه جملې وایه یوازې هغه وخت کې نه چې ستا کله ضرورت راغی سپیکینګ ته ووایو چې ضرورت دې نه و نو بیا مه وایه په د سپیکینګ لپاره په دې ځای کې مونږ کومه فارموله عملي کوو مونږ وایو چې go crazy گو کریزی معنا لیونی شه څه مطلب د لیونیانو غوندې ځان سره خبرې شروع کړه په لاره باندې روانې خاموشه مه ځه څه درته ښکاري هغه صحنه ځان ته خپله جوړوه په اړه یو څه وایه چې سختې ویلی نه شي هغه اسانې وایه دومره خو ویلی شي که نه چې کار دا نه شو ویلی چې موټر روان دی دا خو ویلی شي چې کار دا یو ځل چې ته کار وایي نور خو په دې 15 سټیپو کې لیسنینګ د روان دی د کار په اړه به ته په لیسنینګ کې حتما یو جمله اوري بله ورځ بله جمله اوري بله ورځ بله جمله اوري یو کال غټه موده ده په یو کال کې دغه 15 سټیپونه ته عملي کړه څه وکړه اول لیسنینګ دوامداره وساته سپیکینګ غلطې وایه خو میسج پاس کوه کوشش کوه چې خبرې وکړي د خلکو خندا یا غلطي کول دې تا سټاپ نه کړي وکیبلري انډیویجوال ورډز مه زده کوه فریزز په سنټنسز کې زده کوه ګرامر کې یوازې تعریفونو اسټرکچر مه زده کوه هدف یې زده کوه او په پنځم سټیپ کې think in English په انګلیسي کې فکر وکړه څه درته ښکاري دې سیناریو په اړه غږېږه ځان سره که خلک دي مطلب یا د غږېدو لپاره موقع نشته دی بس په ذهن کې ځان سره وایه نو ته به بیا مکمل دغه 15 سټیپه چې تا عملي کړل په کال کې نه څو میاشتې بعد تاسو ریزلټ وګورئ که بیا هم ریزلټ منفي و یا یې ریزلټ ورنه کړ زه ستاسو مجرم انشاءالله حتما به ریزلټ ورکوي 100% به دا ریزلټ ورکوي خو چې دغه 15 سټیپه تاسو عملي کړل ځان ته تقسیم اوقات جوړ کړئ سم تقسیم اوقات مطابق لاړ شي او په دې طریقې سره په کم میاشتو کې به انشاءالله تاسو کولی شئ روان سپیکینګ وکړلی شئ ډېره زیاته مننه تر بلې ویډیو تاسو په الله باندې سپارم د ښه راتلونکي په هیله مو الله تعالی مو په هر کار کې بریالي او سرلوړي لره السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته